ديرة. د پښتو ټلویزیون ډېر درنو دونکو په تودو تودو سلامونه مې هرکلی کوم. ښه راغلاست خدای مرول. ډېرو درنو دونکو، نن په پښتو ادبي دیاره کې نن شپه په پښتو ادبي دیاره کې راسره دوه ځوان شاعران مېلمانه دي، ښاغلي موسا حکیمي او شفیق الله شپان. دواړه ځوانان د زابل ولایت اوسېدونکي. ښه راغلاست خدای مرول. مننه ژوندی اوسئ وصال صاحب، تاسو ته سلام، ستاسو لیدونکو ته سلام، او د پښتو او پښتو تلویزیون ټولو مینهوالو ته سلام. مننه. درنو لیدونکو، له دواړو ځوانو شاعرانو سره به د پښتو پر ادب، شعر او شاعري غږیږو. چې ځوانان اول ځل چې لومړی ځل چې کله شعر پیلوي، له کومه ځایه پیلوي، څنګه پیلوي، او آخر تر کومه ځایه پر رسیږي، په ځوان د ځوان فکر شاعري لومړی څنګه وي، نیمګړتیاوې کومې دي، او په هغوی کې د ځوان سره په شعر شاعري کې باید څه وسي. نو ښاغلی حاکمي، که تاسو راته ووایست لومړی ځل مو شعر څنګه پیل کړي او چا درسره مرسته وکړه؟ مثال صاحب، ستاسو د خبرې په جواب کې به زه ووایم چې مینه وه، علاقه وه، احساس و، عاطفه وه، ځکه خو وایي شاعر انسان ټول عمر حساس وي. نو د همدې مینې او عاطفې پر اساس ما شعر ته مخه وکړه، او راسره په شعر کې مې خپل ورور چې هغه هم شاعر دی او د هغه شعرونه ما لوستل، همکاري راسره کوله. نو همدا دی چې نن زه خپله شعر لیکم او شعر باندې کار کوم. ښاغلی شفق، تاسو څنګه شاعري مو څنګه پیل کړه او کله مو پیل کړه؟ څنګه مو پیل کړه، کله مو پیل کړه، ولا او درسره مرسته چا وکړه؟ زما خپله له شاعري سره ډېره زیاته مینه وله. حتی له ډېر کوچنیتوب څخه زما له شاعري سره ډېره زیاته مینه وله. د ځینو شاعرانو شعرونه مې کتل، لکه خوشحال خان خټک او همدارنګه رحمان بابا، همدارنګه نور شاعران محلي شاعران ول چې د هغوی شعرونه ما کتل، او ډېره مینه او محبت مې ورسره و. له هغه څخه وروسته تقریبا یو کال په موده کې ما زیات شعرونه ولیکل، او په ځینو ادبي بهیرونو کې مې واوروله چې د دوی د ډېر خوښ سوله، او ماته یې هلته شاباشۍ هم راکوي، وایي آفرین تاسې ډېر ښه شعرونه لیکي. او وروسته بیا زه تشویق شوم او شعرو ته مې مخه وکړه. زابل کې هلته خپله زابل ولایت کې بهیر جوړېږي؟ و داسې ځینې وخت بهیر جوړېږي چې هلته شاعران سره راټولېږي او خپل شعرونه وړاندې کوي دې بهیر ته، او هلته کره کتنې هم پر کېږي پر ځینې شعرو باندې. په یو شمېر ولایتونو د افغانستان په ډېرو سیمو کې، په ولایاتو کې کلنۍ مشاعرې جوړېږي. په زابل کې هم کلنۍ مشاعره جوړېږي؟ بله، په زابل کې کلنۍ مشاعره جوړېږي د بادام ګل په نامه، چې د نورو ولایتو شاعران هم دې مشاعرې ته راځي او په دې مشاعره کې برخه اخلي، او دا ډېره غټه مشاعره ایس. په دې کې د ډېرو ولایتو او خصوصا د زابل هغه تکړه شاعران راځي، په دې کې برخه اخلي، خپل شعرونه وړاندې کوي. مننه. نو ښاغلی حاکمي، تاسو هم په بهیر کې ګډون کوئ کله کله زابل کې یا نور ولایات، کله ځئ که نه ځئ د مشاعرو لپاره؟ صاحب، زه به ووایم چې په زابل کې دا مهال ماشاءالله ډېرې زیاتې ټولنې او بهیرونه شتون لري، چې د هغو له جملې څخه به یې زه ځینې یادوري کړم تاسو ته. په زابل کې د زابل اونیز ادبي بهیر په دې وروستیو کې څو ګڼ شمېر شاعران او لیکوالان په دې وتوانېدل چې دوی بهیر فعاله کړي، هر اونۍ غونډې وکړي، پر شعر کره کتنه پکښې وکړي، مشاعرې جوړېږي پکښې. همدارنګه د سورغر ادبي او کلتوري مرکزي ټولنه ده، ترنک ادبي ټولنه ده، او همدارنګه شیخ متي ټولنه ده، چې دغو کې شاعران راغونډېږي، شعرونه وایي، شعرونه لولي، او په شعرونو باندې غږېږي، او همدارنګه دوی په خپلو منځونو کې سالم رقابتونه هم لري چې شاعرانو پر شعرونو باندې کره کتنه کوي، همدارنګه کتابونه خپروي. د همدې ټولنو له لارې چې کوم شاعران کتابونه چاپوي، همدا هم له دې ټولنو او دې بهیرونو له لارې خپرېږي. همدارنګه درته ووایم چې نورو ولایتو ته هم موږ سفرونه کړي دي. همدا د یادونې په توګه زه تاسو ته ویلی سم چې موږ د کندهار
د انارګل په مشایرو کې موږ ګډون کړی دی هغه راته بلنه راکوي همدارنګه د هلمند تکلیلی د صفان سیند مشایره کې موږ ګډون کړی دی همدارنګه د وردګو مڼې ګل مشایره تکلیلی ننګرهار ته په ځینو مشایرو لپاره کړلی نو نور ولایتو ته هم سفرونه لرو خو په زابل کې هم ان شاء الله بهیرونه ډیر زیات دي یو شی د کلتوري ټولنوالته چې د ادبي ټولنې دي کلتوري ټولنه هم ډېرې وي ادبي ټولنې تر مابین همغږي موجوده ده که موجوده نه ده کدر ته وایم د نورو ټولنو په پرتله همغږي موجوده ده شاعران راغونډېږي مثلا یو شاعر کتاب چاپوي یوه ټولنه غونډه پر کوي د نورو ټولنو شاعران هم راځي پکې ګډون کوي په دغه ستایي دغه پر کتاب باندې مخکتنی د مخکتنی لپاره لیکنی لیکي او همدغه سي مشایره په سیر باندې جوړي کله شاعرانو کې خو طبعا یووالی او اتفاق د نورو پرتله ډېر وي ځکه چې دوی خپله د په ټولنه کې هغه کسان دي چې دوی غواړي ټولنې ته اتفاق او اتحاد راولي سوله راولي د خلکو په منځ کې همغږي راولي نو دوی که چیرې په خپلو کې اتفاق ونه لري نو بیا خو شاعر نسو ورته ویلی نو شاعران هر ځای راغونډېدلی سي مثلا د شپک صاحب یادونه وکړل چې د بدنګل مشایره په کال کې یو ځل جوړیږي په همدې کې راغونډېږي او همدارنګه د پسرلي په موسمونو کې کله کله تر یوې درختې لاندې راغونډېږي او هلته مشاعرې جوړوي هلته داسې د میلې په شکل وځي او خپله ادبي تنده هم ورباندې ماتوي چې هغه مشاعره ده مشاعره جوړوي ښاغلی شپک د زابل کې ادبي بهیر ته د لیرو پرتو ولسوالیو څخه هلته لیرې پرتې ولسوالۍ سرحدی سیمی دی دا سرحدی سیمو څخه د لیرې پرتو سیمو څخه ځوان شاعران راځي په مشاعرو کې ګډون کوي که نه بلې راځي له ځینو پرتو ولسوالیو څخه چې هغه سرحدي ولسوالۍ دي له هغو څخه زابل ته راځي داسې شاعران ډېر تکړه شاعران دي په دې مشاعرو کې ګډون کوي او خپل شعرونه وړاندې کوي او په دې مشاعرو کې کوم شعرونه چې د کره کتنې ته وړاندې کېږي له هغه څخه وروسته کوم شعرونه چې د کره کتنې له لارې څخه برابر ووتل هغوی ته ستاینلیکونه هم ورکول کېږي او هغوی دې ته تشویقېږي شعرونه ولیکي او هغه څوک چې مقصد په شعر کې ځینې نیوکه یا نیمګړتیاوې وي هغوی دې ته راتشویقېږي چې په راتلونکي کې خپل شعرونه برابر کړي همداسې د اطلاعات او کلتور ریاست هلته د ځوانو شاعرانو لیکوالو ټولګې چاپوي او که نه او کومه مرسته ورسره کېږي که نه ورسره کېږي که زه داسې درته وایم تر دا مهاله د اطلاعاتو او کلتور ریاست په دې کې کوم مثبت دریځ نه ده وړاندې کړی یا نه کوم داسې کار کړی دی چې هغوی ځوان شاعرانو ته د منلو وړ وي تر دا مهاله یعنې دوی دا کوم څه چې کوي دی په خپل لګښت باندې کوي یا د ټولنو لخوا څخه کوم لګښتونه ورکول کېږي ځوانو شاعرانو هو بلکې زموږ په زابل کې یو ځوان شاعر او لیکوال د سید محمد نبی تلاش په نامه ده ځینې زیاتې ټولګې چاپ کړې دي په خپل شخصي لګښت سره او همدارنګه موږ نور تکړه ځوانان هم لرو له همدې ډلې څخه سیال کې ټولنې فعاله کړې دي اوس پیلن کوششات کوي چې ځوانان راوبلي له هغو له جملې څخه یو ثناءالله خانزاده کور ودان ډېر کوشش کړی دی په دې هکله کې او همدارنګه نوراغا نوري ده چې ډېر کوشش کړی ده خو متاسفانه چې اطلاعات او کلتور په دې هکله کوم اقدام نه ده کړی د اطلاعات او کلتور تر څنګ که یوه پوښتنه درڅخه وکړمه د ځوانانو چارو څنګه هلته پر مخ ځي مدیریت یې څنګه دی ځوانان هم بیل یو مدیریت لري په هر ولایت کې بیل مدیریت لري ځوانان د ځوانانو چارې څنګه پر مخ ځي یعنې ښې روانې دي ځوانان د هغوی څخه خوښ دي ناخوښه دي څنګه بلکې ځوانان واقعا هم د ځوانان په مجموع کې د ټول افغانستان ځوانان تکړه دي خصوصا د زابل ډیر تکړه ځوانان دي د دوی مدیریت او د دوی هغه تګلارې د دوی موخې ډېرې پرمختللې او ډېرې ښکاره دي چې خپلو خلکو او د خپلو ولس لپاره مثلا خپلې ژبې ته خدمت وکړي یا خپل ولس ته خدمت وکړي واقعا ډېر کار کړی هلته ډېر ښه مدیریت لري اما متاسفانه چې اطلاعات او کلتور له دوی سره همکاره نه ده نو بیا هم اطلاعات او کلتور په دې برخه کې ځینې ګامونه پورته کړي دي خو په هغه کچه چې نورو ولایتونو کې ځوانانو ته کار شوی دی دا رقم کار نه دی ورته شوی ښاغلی حکیمی که ستاسو د شعر او شاعری څخه یوه بیلګه درنول دمخته وړاندې کې ډېر به شوي ډېره مننه ویستاس صاحب یو غزل ده چې په دې وروستیو کې مې لیکلې ده نوې ده یعنې وروستۍ غزل ده نو دا به زه تاسو ته ولولم نیمګړی پردی شکتاب سي چې زه تا ووینم
نیمګړی پردی شتاب سی چې زه تا ووینم دغه دا څرنګه حساب سی چې زه تا ووینم اوښکې د سترګو د لیمو مې په بڼو کې درومې اوښکې د سترګو د لیمو مې په بڼو کې درومې هسې نه ډېرې سي دریاب سي چې زه تا ووینم او تا ته چې درسم په زخمي زړګینو جوړ سي آشنا تا ته چې درسم په زخمي زړګینو جوړ سي آشنا خو جو بیا جو کباب کباب سي چې زه تا ووینم او څښتن درکړی تر د حسن په دې ښه پوهېږم څښتن درکړی تر د حسن په دې ښه پوهېږم بس راسه نوم دې د ګلاب سي چې زه تا ووینم او هر شیبه دې د هر یاد راته خوشي راکوي هر شیبه دې د هر یاد راته خوشي راکوي ښکلی موسا جوړ انقلاب سي چې زه تا ووینم ښکلی موسا جوړ انقلاب سي چې زه تا ووینم ژوندی اوسئ درنو لیدونکو بیا هم راځو حکیمي صاحب کله چې دا ځوان شاعران بیا هم لومړی ځل شاعري پیلوي د کوم ستونزې کومې ستونزې دي چې دوی ورسره مخامخ کېږي په شعر کې په شاعري کې کومې ستونزې یعنې ابتدایي توګه کې د شعر دپاره څه صفه ده سیلاب دی قافیه ده ردیف دی په دغو کې دوی د کومې ستونزې سره مخامخ کېږي او تاسو له کومې ستونزې سره مخامخ شوي یاست طبیعي خبره ده چې کله شاعر نوې شاعري ته پیل کوي او یا شعر ته مخه کوي نو هغوی له قافیې ردیف سیلاب یعنې هغه څه چې په شعر کې ډېر مهم دي او هغه د شعر بنسټ یعنې د شعر قالب جوړوي او یا په شعر کې پیغام دی پیغام هم په شعر کې ډېر مهم دی چې کله ناکله لوی شاعران هم د پیغام سره څه ناڅه داسې پیغام نسي ورکولی په شعر کې پیغام راوړل هم په شعر کې یوه لویه خبر ده خو اوس نوي شاعران که څه هم پیغام ورته دومره مهم نه دی دوی د کافیو سیلابو ردیفو همدا د شعر د جوړښت له ستونزو سره مخامخ کېږي کله چې ما هم لومړی شاعري ته پیل وکړ یا مې شعر لیکه او یا هم د شعر سره مې مینه درلودل ماته لویه ستونزه همدا کافیه وله چې یو کافیه مې نه سوی پیدا کولی لومړی یعنې که دا شاعري مې وله چې د بل چا تر اغېز لاندې رانهسم دا مې هم ډېر کوشش کوه چې د بل چا کافیه راسه ونه کارول سي یا د بل چا تر شعر تر اغېز ډېر لاندې رانهسم نو دا هغه ستونزې دي چې په لومړیو کې ځوان شاعران یا نوي شاعران ورسره مخامخ کېږي چې هغه د شعر د جوړښت چې د شعر په جوړښت کې بیا وزن کافیه ردیف سیلاب او داسې نور مهم توکي دي چې ورسره مخامخ کېږي نو بالکل ښاغلی شفق تاسو هم د داسې ستونزو سره مخامخ شوي یاست یا ورسره مخامخ کېږي ځکه ښاغلی حکیمي وویله چې لومړی ځل چې کله یو ځوان شاعر شعر ته مخه کوي غزل ته مخه کوي یا نور څه لیکي نو بیا دې له ډېرې ستونزو سره لومړی د سیلاب څپې او کاپی ردیف دا ستونزې وي نو تاسو هم له داسې ستونزو سره مخامخ شوي یاست او بیا چا درته لارښوونه کړې ده که نه بلې له داسې ستونزو سره ډېر زیات مخامخ شوم بلکې په شعر کې سیلاب ردیف کاپیه دا واقعا هم یو